بسم الله الرحمن الرحیم ټولو محترم دوستانو ته سلامونه وړاندې کوم محترم دوستانو نن مو ډیره خوندوره موضوع ترخیستی د هغه دا چې ځینې دوستانو ځینې نه بلکې اکثره دوستانو چې همدا غوښتنه کړې وه چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې د موبایل کوم اپلیکیشن چې دی هغه په کمپیوټر کې انسټال کو همدغه مکمله طریقه مو په همدې ویډیو کې درته ترخیستی دا خو مخکې له دینه چې همدغه طریقې ته راشو د ټولو دوستانو زه هیله کوم چې زمونږ کوم چینل چې دا هغه در سره سبسکرایب کړئ لاندې د سبسکرایب بټن چې دا هغه نوي کلیک وکړئ که چا نوي سبسکرایب کړئ همدا اوس یې سبسکرایب کړئ رزم ویډیو ته محترمو همدغه اپلیکیشن د بلو سټیک په نوم سره یادیږي بلو سټیکس دې په نوم سره یادیږي همدغه اپلیکیشن څنګه موږ انسټالولی شو را به شئ براوزر ته په براوزر کې مثال ډول سره دلته ما سره ګوګل کروم ده دلته به ورته ولیکئ مثال ډول سره ما ورته لیکلي دي ډاونلوډ بلو سټیکس فار پی سي فری همدا به ورته ولیکئ کله چې همدا مو ورته ولیکلو د هغې نه وروسته همدغه قسم یو بل اپشن درته راشي چې ډاونلوډ بلو سټیکس فور صحیح شوه دې نه وروسته همدغه هغه راځي انټرفیس راځي همدا صفحه راځي ډایرکټلی ډاونلوډ بلو سټیکس دا به دې کلیک وکړئ کله مو چې کلیک وکړو د هغې نه وروسته ډایرکټلی د همدغې اپلیکیشن ډاونلوډ سټر کیږي څه نه څه سایز کې چې دا هغه ښه دی لږ انتظار به ورته وباسئ خیر کله چې مکمل انسټال شو د هغې نه وروسته همدغه قسم آیکن راځي په ډیسکټاپ باندې د بلو سټیکس کله چې په مکمل ډول انسټال شو د هغې نه وروسته به تاسو شکې تاسو به اوپن کړئ کله مو چې اوپن کړو جیمیل اکاونټ غواړي جیمیل اکاونټ به ورکړئ دا هر څه ما کړي دي خیر ټول نشم تکرارولی ځکه چې ویډیو چې دا هغه به ډیره اوږدیږي کله چې دا هر څه وشول د هغې نه وروسته داسې د ویلکم کومه پرده چې دا همدغه راځي تاسو کولی شئ چې همدلته چې دي همدلته تاسو سرچ اپلیکیشن دلته مختلف قسمه اپلیکیشن چې دي هغه سرچ هم کوئ فیسبوک سرچ کوئ انسټاګرام سرچ کوئ مثال برابر سره ویل سی میډیا سرچ کوئ همغه د موبایل په قسم سرچ کولی هم شئ خیر ما مخکې دا کار څه نه څه کړی ده اولنۍ صفحه ده انډرایو ته راځم دلته ما دلته چې دي دلته مختلف قسمه اپلیکیشن دي همدغه اپلیکیشن تاسو وینئ مختلف قسمه اپلیکیشن دي مثال ٹریڈنگ اپلیکیشن دي ټاپ اپلیکیشن دي همدارنګه کارډز دي کیشینګ دي سوشل کمیونیکیشن مطلب دی چې هر هغه څه چې په موبایل کې پیدا کیږي دلته هم پیدا کیږي کولی شئ چې هر اپلیکیشن تاسو ډاونلوډ هم کوئ صدا ډول لکه څنګه چې هلته کړل کیږي موبایل کې داسې داسې تاسو یې دلته هم ډاونلوډ کولی شئ ما ځینې اپلیکیشن د دې په خاطر چې ویډیو ډیره اوږدانه وي ما ځینې اپلیکیشن چې دي هغه ډاونلوډ کړي دي مثال په سره فیسبوک زموږ خلک بیخي زیاتې کاروي ما دا ډاونلوډ کړی د فیسبوک باندې زه کلیک کوم کله مو چې کلیک وکړو د هغې نه وروسته تاسو کولی شئ چې مثال په سره دلته فیسبوک ته چې دي فیسبوک ته تاسو لاګین شئ تاسو کولی شئ چې فیسبوک ته چې دي فیسبوک ته لاګین هم شئ همدغه ځای نه همدارنګه زه وروسته بیا ځم انسټاګرام ما راخیستی ده انسټاګرام چې دا انسټاګرام تاسو کولی شئ چې که چېرته فیسبوک ته تاسو لاګین شوي وئ همدغې ځای نه انسټاګرام ته هم لاګین شئ همغه طریقه ده لکه څنګه چې مونږ په موبایل کې لاګین کیږو نو محترمو همداسې تاسو د خپلې خوښې مطابق مختلف قسم اپلیکیشن دلته پراته دي هغه راخیستی شئ او په خپل کمپیوټر کې چې دي هغه انسټالولی شئ څو خبرې یادول غواړم اول دا چې کله چې مونږ بلو سټیک انسټالوو بلو سټیک چې دا هغه لږ سایز کې ډیر ده یعنی اویا اتیا ایم بی نه هم اضافه ده دا یوه دویمه خبره دغه ده چې بلو سټیک چې ده هر هغه کمپیوټر باندې چې مونږ بلو سټیک انسټالوو د ما د تجربې له مخې هغه دغه ده چې کمپیوټر چې ده هغه باید ډیر زوړ ورژن مطلب دغه چې ډیر کمزوری باید نه وي څه نه څه لوډ پر راځي په کمپیوټر باندې دریمه خبره دغه ده چې ښه قوي انټرنیټ غواړي په سس انټرنیټ باندې چې دي هغه نه کړل کیږي نو دا څو نقطې دي دا په ذهن کې در سره وسوتئ نوره چې دي نوره تاسو کولی شئ چې همدغه بلو سټیک انسټال کړئ او لکه ما چې مختلف قسمه اپلیکیشن ما خو ډیر نه دي انسټال کړي ما خو صرف د څو اپلیکیشن انسټال کړي دي فیسبوک ده همدارنګه انسټاګرام ده دغه هر هغه اپلیکیشن چې ډیر استعمالیږي تاسو کولی شئ چې د خپلې خوښې مطابق کوم اپلیکیشن چې ده هغه راخیستی شئ په ټولو په اخیر کې د ټولو دوستانو څخه بیا هم هیله کوم چې زمونږ کوم چینل چې ده هغه در سره سبسکرایب کړئ ځکه مونږ د تاسو دپاره همدغه قسم ویډیو برابرو که چیرته په کوم ځای کې کومه پوښتنه وه کولی شئ چې مونږ ته همدغه پوښتنه چې دي په کمنټ راته پرېږدئ تر بیا پورې چې تاسو په خدمت کې حاضر یو تر هغې پورې د خدای په امان.